د دې مولا مکر او هغه چل او فریب او هغه دوکا او دروغ هغه چې تاسو وګورئ تاسو پته ولګی چې دین په جامه کې یو لوی غلو ډاکو دی. صحیح ده ته خو به خلکو ته دوکا ورکې په دې خپل چل باندې، خو لیکن رب العالمین ته خو د دوکا نشي ورکولی چې الله ته دوکه کې. شیخ صاحب محترم د څه په باره کې خبره کړې وه؟ هغه دې په باره کې خبره کړې وه چې یاره دې قبر ته ورتلل او دلته کې دا جنډې لګول، د دې نه طوافونه کول، قبر پخول، قبر باندې لیکل کول، د خوشبو په نامه باندې د قبر نه خاورې را اخله او دې نه څه کوه، زیارت کوه، طوافونه دې کوه، دې شیزون نه چې کوم دی شرک جوړیږي دې باندې رد کړی و. ځکه دنیا کې چې اول شرک جوړ شوی دی، د شرک بنیاد جوړ شوی، هغه د دې قبر پرستۍ نه جوړ شوی دی. د نوح علیه الصلات والسلام نه مخکې سورة نوح کې الله ذکر کړی چې یو پنځه نیکان کسانو هغه چې کله وفات شول د دې خپل قوم مینه او محبت ورسره هلته به ورتلل، هلته جړاګانې به یې کولې، طوافونه به یې کول. لږ وخت بعد چې کوم دی هسه دا عبادت یې شروع کړو او شرک یې شروع کړو. نو د شرک بنیاد چې کوم دی اول د دې قبر پرستۍ نه جوړ شوی دی. خو لیکن تا سره د اسلام غم نشته دی، د دین غم در سره نشته دی، تا سره غم د دې دی د خپل فالوورز او د خپل پیج غم دی در سره. او هغه په ویډیو کې ویم او زما دا پیج در سره لایک کوي، سبحان الله. تا سره د دې شیزونو غم دی، د دین غم در سره نشته دی. او بله دا خبره کوي هغه خپلو کمنټو ته لاندې وګوره په کمنټو کې خلکو څه ویلي دي. نو کم یو نبی هر پیغمبر چې راغلی دی د توحید مسلې اوچته کړې ده، توحید اواز یې اوچت کړی او د شرک رد یې کړی دی چې یاره دې قبرونو نه څه نه کېږي، دا باباګان څه نشي کولی، په دې جنډې مه لګوئ، دا پخوی یم، دا خبرې کړې دي. نو قوم یې راپاڅېدلی دی، هغه څه کړی؟ هغه نبی د کلي نه شړلی دی، وهلي ورکړي دي. ابراهیم علیه الصلات والسلام چې کله دعوت شروع کړ خپل پلار یې راپاڅېدل، د کور نه یې وشړل، قوم یې راپاڅېدل، اور ته یې واچول. ولې د توحید اواز یې اوچت کړ؟ کنه بله خبره خو یې نه وه کړې، کنه په شرک باندې رد وکړه. راشه زمون نبی محمد صلی الله علیه وسلم کله چې د توحید اواز اوچت کړ خلکو ته ښه ګرانو، خو د توحید اواز اوچت کړ خپل ترې راپاڅېد ابو لهب، هغه په کاڼو باندې وشتل، خپل قوم یې راپاڅېد، د وطن نه وشړل. په نور څه وجه باندې نه، د توحید اواز اوچت کړو چې دا باباګان دا قبرونه دا هیڅ څه نشي کولی، په شرک باندې رد کړو. نو خلکو خو به وي، خو الحمدلله د هر فرعون دپاره الله رب العالمین یو موسی پیدا کړی دی. ستا په اکثرو ویډیوګانو کې شرک طرف ته او بدعات طرف ته دعوتی، او ان شاء الله ستا دا منز او د جنازې منز ابم زه د خلکو ته رخکار کوم چې تا ته جنازې منز هم نه دی یاد او عام منز دې هم نه دی یاد. او زما تا ته چیلنج دی دا خبره یاد ساته چې ته ماته د قرآن کریم یو صفه تلاوت بغیر د غلطۍ نه وکړه، یو صفه تلاوت تا وګټله او ما وبیلله، او بل دای چې وام دی په کوم ځای او ډب دی د کوم ځای نه خیژي. شیخ صاحب چې کوم دی دا په کرامت او شرک کې فرق نشي کولی، اب شرک باندې رد کړی دا وایي دا کرامت نه مني. شیخ صاحب خو ماشاء الله په کرامت باندې مستقل بیانونه کړي دي چې کرامت شته دی د اولیاو. او بل دای تا ته ما رنګ وکړه د چېرته په نیټ باندې قیل او یقال لیدلی دی، په دې نه لږ چې کوم ځای کې به دا لیدلی. تا ته ما رنګ وکړه چې یاره د کتاب حواله ماته وښایه، خو دې دام نه پېژندل چې بې حقی د کتاب نوم دی او که دارنګه د سړي نوم دی او که د علاقې نوم دی. د امام بحقی رحمه الله خو ډېر کتابونه دي، کوم یو کتاب کې دا خبره شته دی؟ خدا خو غریب دی ته مونځ هم نه دی یاد. د امام بحقی رحمه الله الادب دی، الاسماء والصفات دی، الاعتقاد دی، البعث والنشور دی، الدعوات الكبير دی، السنن الصغير دی، السنن الكبرى دی، القضاء والقدر دی، شعاب الايمان دی، فضائل الاوقات دی، معرفه السنن والاثار دی، الزهد الكبير دی، او القراءه خلف الامام، او دلائل النبوه. دا د امام بحقی رحمه الله کتابونه، په دې کوم یو کتاب دا غریب په دې باندې پوهېږي چرته؟ هغه د موز نه دی یاد. نو دا موږ ته دا نور شیزونه څه یاد؟ راشه د امام بحقی رحمه الله حواله زه تا ته پیش کړم. دا غریب خو د دې نه خبر چې ثقیل یقالو لیدلی او هغه پیش کوي. امام بحقی رحمه الله ستا په دې خبر باندې رد کړی چې قبر ته وتلل، جنډې لګول، طوافونه کول، دې شیزونو باندې رد کړی دی. او ویل ته ورځي د جنت زیری ورکوي، چېرې دا خو اوس جنت کې ګرځي. سبحان الله، عجیبه خبره ده. امام بحقی رحمه الله سنن الکبرا کې په دې خبره باندې باب ایښی دی، باب لا یشهدو لأحد بجنة ولا بنار إلا لمن شهد له رسول الله صلى الله عليه وسلم بها. یعنی چاته جنت او جهنم زیر نشه ورکول چې رفلانې سړی جنت کې دی او جنت کې بوزګر دی او مزه وکي، مگر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تر څو پورې نه ویل. او به حدیث ده ام علا رضی الله عنها او عثمان ابن مزعون رضی الله عنه شکل وفات شلو، نو ما ویل لقد اکرمك الله، الله رب العالمین خو ستا عزت کو اوس به جنت کې ګرځي ستا مزید. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبره اوریدله هغه ته ویل وما یدریک ان الله
اکرمه تا ته څه شي خبر درکه چې الله رب العالمین د دې عزت وکړه د دې خبرې درته چا د خبر درکه هغه ورته ویل یا رسول الله ما ته خو پته نشته دی نو د الله نبی ورته یو ناشنا خبره وکړه او دا خبره واوره الله نبی ورته وویل والله ما ادري وانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يفعل بي یعنی ما ته د دې خبرې پته نشته دی قسم په الله چې ما سره به الله رب العالمین سبا څه کوي ما ته د دې پته نشته دی نو ته نور چا په باره کې دا خبرونه څنګه ورکې او عائشې رضی الله عنها چې کله ماشوم ولیدل وی ویل عصفور من عصافیل الجنه چې دا خو یو مرغۍ ده د جنت د مرغونه نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل لا یا عائشه ای عائشې داسې خبرې مه کوه ځکه الله رب العالمین د جنت دپاره خپل اهل پیدا کړي د جهنم دپاره چا ته دا خبرونه مه ورکوه خیره کې زه تا ته دا خبره کوم که بیا دپاره یې چرته د توحید په خلاف باندې او د موحدینو په خلاف باندې خبرې وکړي نو ستا هغه بدعات او شرکیات او خرافات ابه زه راښکاره کوم او دا خبره م یاد ساته ګوره ستا موږ سره نورې هم ډېرې خبرې پرتې دي پټې ابه دې هم راښکاره کوو خلکو ته به یې ښایو العاقل تکفیه الاشاره